خوونکی سيختن طالب په نامه ګرانو زکبونکو سلام خره غلاست کودې د کرچ تاسو ټول روغ جو رو او جوړ او سي او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکبونکو تاسو خویاست نو استاذي چې تاسو هم روغ او جوړي نو چمتوی چې نننا نه لوس پيل کړو استاذي ګرانو زکبونکو مونږ نن د دو لسم ټولګي د بیولوژي مضمون ولو چه زمنګ دان نن اړیل وست او نو واندې د مندل قوانين د مندل قوانين کوم قوانين وځد کوونکو او د همدغه قوانينو پایله یا نتیجه څه شیمه د دې موضوع په حق لبا پنن نن اړیل وست کې مونږ خبرې وکړو خو مخکې لیدې چې لاړو او نن نن اړیل وست پهل کړو یو لنډه کتنه په تیر لوست کو دا چې په تیر لوست کې مونږ کوم موضوعات لستو زکونکو کچیر اساسو پیادوی په تیر لوست کې مونږ د مندل او ورثه په حق له خبرې وکړي دا چې مندل د ورثه په برخه کې کومه لاس تر ورنې درلودي سربیره پردی د مندل مطالعات په حق لمهم خبرې وکړسته کوونکو دا چې مندل حکومت برخو کې خپلې مطالعي سرتورې سوالي او سربیره پردی په هم دغه تجربه کې حکومت مویتودونو او لارو طریقو څخه کار اخیستو چې مونږ په دې برخه کې ولول وصل ځکونکو چې د مندل د سالورو اومده اصل څخه کار اخیستو نومره دا چې من دال د خپل و تجربه و لپاره یو خه او غره نبات انتخاب کړو ستكونکو چې دا د مشنګ نباتو سربېره پردېز دکونکو من دال خپل کار کوي چې به همدغه نبات باندې تجربه یې سره ترڅولې د همدغه نبات یوازې یو يو صفت یې په نظر کینی وو دریم کارچ مندل په دې تجربو کې سره تورسول 31 کو دا چې مندل د نباتات جوړکول په تصادفي شکل سره نه تر سره کول بلکې زتکون کو دغه تجربې په وار وار سره سره تورسول ته ورسو چې همغه منظم او همغه دقیق پایل تر لاسکړي او سالورم کارچ مندل په دې قوانینو کې یا هم په دې مطالعاتو کې سره تورسو زتکون کو هغه دا و چې د خپل تجربه پو فایل به با حسابونه د سشي په واسطه د استعمالاتو د قوانینو په واسطه نوڅ تکونکو دا, دا موضوعات مونږ غول وستل او په دې پوشو چې د مندل د مړینې څخه ورسته د مندل کارونه وستهیر شول او نورو نبات پیژندونکو او بیولوژي پوهانو د مندل هم تغه تجربه بیرته لسره تجربه کړلې او همغه پایلې تر لاس کړې نو په دې اساس چې مندل په دې برخه کې د لومړی ځل لپاره لاس تر ورډنې درلودي نو دا کارونه یا دا پایلې او نتائج د مندل په نامه ثبت شول د ټوله هغه موضوعات و چې په تیر درسي جلسه کې مونږ ول وستل او زده کړل نو آیا تاسو په تیر لوست کې کوم څهونه یې پوښتنه لرئ نه استاذي خیرخه یعنی د تیر لوست موضوعات مو په سماتو کې ستکړي نو چې په تیر لوست کې کوم پوښتنه نه لرئ راځي چې نن نا نه نه یې لوست پخې زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغو څخه برخمن شي زکه ون کوپر ننل واسکه مونږ د منډل قوانینو په حق خبرې کو د منډل قوانین پیژنو د چ منډل کوم قوانین را منس کړي د دې موضوعاتو په حق لبا په ننل واسکه مون خبرې کو نو راځي چې خپل واسط پېل از د کوونکو مندل د خپل زیاتو تجربه او مطالعه ی یا هم د مطالعاتو پایله په سالو فرضیو کې په لاند شکل سره دا وړه اندکړي مونږ دا موضوع په تیر لوست کې لوستو چې مندل په دې برخه کې د لز زره زله څخه زیاته تجربه سره تورې سولې یا تجربې وکړي نو ها مغلز زره زله تجربه پایله هم موږ نشو کاولې هر یو په جلا جلا شکل سره ولول او د هرې په هک معلومات ترلاسه کړو نو په دی اساس مندل د همدغه زیات تجربه پیلې یوازې په سلور فرض یو کې وڑان دی کړې ورسته دغه فرضی د مندل په قوانینو باندې بدلی شو چې د جنټیک بنسټي جوړ کړه دي او دا فرضی به مونګ ول ولولو ځکهونکو نومړی بارخه دا وچی ژوند دي موجودات د هر صفت لپاره دوه الیلونه لري چې دغه دوه الیلونه یا وې د پلاړ څه ښه ني او بلې هم د مور څه ښه اخلي سربېره پر دې چې کوونکو متقابل جنین او تا الیل ویل کیږي د دې تدقیق وکړي کله چې موږ د الیل یادونه کوو مقصد مدسه شه ده مقصد مې د متقابل جنین څه ښه ده همدارنګز د دا کونکو دویمه بارخه یادا وچی د هر صفت الیلونه خای یاو ډوول وی یا متفاوته وی یعنی دغه الیلونه چې د هر صفت لپاره په نیوی نسل کې مه استرازي یاوی د پلاړ سغه اخلي او بل ی د مور سغه اخلي امکان لري هم دغه الیلونه مشعبي وی او یا هم متفاوته وی سربیره پر دې ز د کونکو هر صفت کاولې شي په دوو یا اسوبنو خکار شي مثلا د مشنګ د بوتیک ګول پانه کې د شی چ سپین رنگ ولري او یا هم امکان لري چې دا د ارغوانی رنگ درلودونکې وي چې په دې ترتیب د ارغوانی رنگ جن د سپین رنگ د جن علیل ده او د سپین رنگ جن د ارغوانی رنگ د جن علیل ده یعنی دلتا متقابل جينونو شتون لريز د کوونکو چې همدغه متقابل جینونو ټموم الیل وي دا چې د سپین رنگ جین د ارغوانی رنگ جین الیل دی او د ارغوانی رنگ جین د سپین رنگ د جین الیل دی دغه الیلونه د مسل د تولیدي تکاسور په ب وخت کې یالو بلا جلا کیږي کی. او دغه میټون لاله لري راتلون کې نسل ته لیک ډول کیږي دا یې کی کی. دویم برخه د ريما داتز د دا کوونکو کله چې دوه الیلونه د القا د عملی په واسطه سره یو ځاکیږي امکان لري یوې خپل خواص خکارکړي خودبل الیل خواص پټ پاتې شي ماندل هغه الیل چې خپل خواص خکاراکوي د سیسې په نامې حدوي د غالب په نامه هغه الیل چې په اول نسل کې هیڅ اثر یې نه خکاراکيږي د مغلوب په نامه یاد کړی یعنی هغه الیل چې خکاراکيږي هغه تې غالب ووایل او هغه الیل چې پټ پاتې شوی دی هغه تې د مغلوب نوم ورکړ مثلا د القاتر عمليه ورسته په لمړي نسل کې د ټولو نباتاتو د ګلونو يا د ګلانو رنګ ارغوانیو نو ویلای شو چې په مرشن کې د ارغوانی لمړای رنګ علیل غالب دي خو په دویم نسل کې زین ګلان دکون کو سپین رنګ درلود دا کار مونټدا سرګندوي چې د اول نسل په نباتاتو کې د ګل د رنګ لپاره دوه الیلونه موجود وستکونک یو وی غالبه چې هغه هر قوانی او خاره شو او بل یې هم مغلوبه چې هغه سپین او خاره نشو خو د دویم نسل په ځینو نباتاتو کې بیا خاره شو یعنی کوم الیل چې د لومړی نه په لومړی نسل کې مغلوب پاتیو او خاره نشو په دویم نسل کې هغه هم غالب شو او خاره شو دا یې دریه ما برخه سلور ما برخه کومه د ستکونکو دا دوه الیلونه چې په یو صفات پوري اړه لري منګول وڅل چې هر صفات لپاره دوه الیلونه نشټون لري لکه د ګل رنګ د ګمټونو د ماینستراتک په وخت کې یو لبله جلا کیږي یوازې یو الیلې یو ګمټه انتقالیږي دغه یو ګمټ چیرته بیا انتقالیږي گا چیرت بی انتقالی نوې نسل ته انتقالیږي دا هغه څلور برخې وې چې کوونکو چې مندل د خپل تجربه په پایله کې د اتر لاسکړي او په همدې اساس زکهونکو همدغه تجربه همدغه تجربه او پیل چې مندل تر لاسه کړی نو ورثه علم دې پرمختک وکړ اوس راز یو ورګه تزویج یا مونوهایبریډ کراس په حق خبرې کو دا چې یو ورګه تزویج څه شی ده زکهونکو هغه تزویج چموور او پلار پخپل کي يوازې په يوه صفت کي توپير ولري د يورګتز وچ پنامه يا ديګ پلومړی برخه کي يا همکله چې ماندل خپل همدغه تجربې سر تر اسولي هغه خپل په عملرنه هغه نابات تواړه ولا چی يوه صفت کي سره توپير درلو یعنی دوی مونوهیبریډ ها... مونو یعنی کال چې جوینده موجوده دي یا نباتات پیاو صفات کې سره توپیر ولري د تڅ شویل کې مونوهیبریډ وي لکی د بلګ په توګه ماندال هغه نباتات چې د رنګ په تولیدولو کې توپیر درلود یعنی جیړې او شنی دانی تولیدولي په خپل کې سره تزویج کړي یعنی د غنباتات هم جیړې دانی تولیدولي او هم شنی د انې تولیده ولې نو مندل همدغه نباتاتي واغسل او سره ته زويج کړ مندل دا نسل د پلاراني نسل په نامه یاد کړ لدیته زويج څخه یي چکم نسل مې استراغه نو نتیجه سه وستې کوونکو نتیجې دا وت چټولې جېری داني تولیده ولې یعنی هاغه نباتات چې جېړه او شنی داني تولیدولي دا دوه سره تزویج کړل په نتیجه کې چې کوم نوې نسل ماسترغه دغه نوې نسل ټولې جېړه داني درلودلې دا نسل یې دلومړی نسل په نامه یاد کړه یا فرست فالیل جنریشن نوم یې ورته ورکړ مندل د نتیجو د کنټرول لپاره ماکوس تجربه سرتورې سولې یعنی کله چې یو تجربه یې سرتورې سولې ته غې په مقابل کې د همدغه تجربه ماکوس شکل به یې هم ورته سرتورې سولې یعنی سکهونکو د ناباد جنس ته تغیر ورکو یعنی کا پمخکنی تجربه کوي د جیړو د انولرون کې خزیننه بعد ورکو تهونکو د زلې د جیړو د انولرون کو ناریننه بعد غواکړ چې په پا پای کې اينه نتیجه بیاه لاس تر وړله یعنی کومه نتیجه چې پلومړی تجربه کې تر لاسه کړي وکړه چې یا هم د جنسونه ماکوس کړ بیا هم همغه نتیجه تر لاسه کړه دا په دې معنی چې ټول نباتاتو ژيړ داني تولید کړي ورسته بیا مندل لومړی نسل چې ژيړ داني درلودلې په خپل کې بیا دوپاره سره تزويج کړي چې دې تزويج نسل یې دو دویم نسل یا سیکنډ فل جينيريشن نومې ورته وایږي من دل چې کله دا تجربه سره تورې سوال زکوونکو نو هغه دته متوجي شو چې په دویم نسل کې د جېړو دانو ترڅنګ شنیدانه هم مینس تر اغليدي یعنی هغه مغلوب صفه چې هو هغه هم غالب شو او ښکارش کله چې په دویم د دویم نسل داني حساب کړیستکهونکو د دوی تر مناسب درې پر سالو ورو د جیړو دانو نباتات او یو پر درې د شنو دانو نباتات نو ځکه ماندل د ورأسد په علم کې یا خپل تجربه کې د احتمالات یا د تناسب له علم څخه کار اخیستل خو ځکهونکو په یو بل تجربه کې یا وځي د دانو شکل په نظر کې ونیو یعنی د دا دانو رنګ په نظر کې ونی نیول چې دغه دانه شیړه د دا اوښنه د ازلیه د دا دانو همغه شکل یا وړنه په نظر کې ونیوله چې آیا دغه دا دانه ګون زده دا اوکا صافه دا. چې دواړه صفاتونه خالص وو لته زويچ څخه يبيام هم ها نتيجه تر لاسه کړ زده كونکو يعني په لومړي نسل کې ټول ياو ډول او په دويم نسل کې د دو دوی تناسب دړي په تناسب د يو دری برابر د صافو دانو نباتات او یو برابر د ګونز او یو هون جو دانو نباتات په پایله کې مندل په دې وتوانی د چخپل لومړی او دویم قانون فرمول بندي کړي دا چې د مندل لومړی او دویم قوانين څه شو د دې په هک لباب یا پراتلون کې لوست کېمو کی خبر یو نسته كون کو په دې شکل سره ماندل خپل تجربه سرتورې سوالي او د تجربه او د پایلو څخه یې خپل هم دغه سلور قوانين هم راมายستکره نو د لوص په دې برخې باندې پوښوي هو استاذي ها کوم اسونه یا پختونه نشته نه استاذي یعنی د دې برخې موضوع تاسو په سم توګه ستکره ناڅکه کوم پوښتنه نه لري زکهونکو راځو او خپل نن نه لوس خلاصو دا چې په کله شکل سره کوم موضوعات پنن نه لوس کې مونږ ول وصل او ځدم کړ ګرانو ستکون کو پننننل واسکه مونږ د منډل د قوانینو په حق له خبري وکړي دا چې منډل قوانین سرهول مون پا قوانینو مونږ په دې پوشو چې منډل د خپل زیاتو تجربه او مطالعه پیل په سالور فرضي کې وړاندې کوي چې بیا ورسته د منډل هم دغه سالور فرضي د منډل د قوانینو په نامه یاد شول هم درنګ ستکون دا کو منډل د من د مندل قوانين د جينټیک یا د ورثه د علم باندې ستیا جوړ کړ چې دا څلور برخه په نننۍ درس جلسه کې مونږ ول وست نو چې تاسو کوم پوښتنه لرئ او د نننۍ لوس موضوعات مهم مو په سماتو کې ذکرې و سره زو ستكون کو کورنۍ دندته زکوونکو د نننۍ لوس کورنۍ دندې مودادي چې د مندل قوانين سره ډول تشکیل شو دا په پښتنه تاسو خپل کتابچو کې ولیکئ شاید دا پښتنه ډیره لندوي خو که چیرې تاسو د دې ته دروست او دقیق ځواب ورکړئ نو شاید سلور پنځه څخه کم نشي نو ځکهونکو کورانی د نه په سماتوګه سرته ورسوي او بلور شټولګي تراتلې د ځان سره یې راوړی زمنګل ننیل وس موضوعات هم دومره او په دې هله چیدنن ننیل وس موضوعات مو په سماتوګه ذکرې وی په بل تاسو د پیلوړاندې لند د ماخلو